بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د نن ورځ درس په پاورپوینټ پروګرام کې ویو ټاپ ده. د دې ځای کې زه یو پریزنټیشن خلاصوم تر څو پر هغه کې لیکلي پر دې کې لومړی دی پریزنټیشن ویو. مطلب دا ده چې تاسو ته دغه پریزنټیشن په کوم حالت وښکاري. نارمل حالت اخیستل شوی سره کوم چې ښکاري دا نارمل حالت ده. که زه آوټلاین واخلمه دغه سلایډونه به له منځه لاړ شي تنها لیکل به یې پاتې شي. آوټلاین تاسو ګورئ چې سلایډونه لاړل ختم شو یوازې لیکلي پاتې. اوس ته کولی شي چې دا ټول داسې واخلې را کاپي کړې ورډ پروګرام ته یې ډېر زیات په اسانۍ ویسي څه لیکلي چې پر د پاور پوینټ پریزنټیشن کې شوي ته کولی شي ورډ پروګرام کې پیسټ کړي. ورپسې سلایډ سارټر ده، د سلایډونو ترتیب کول منظم کول. راځو کلیک پرې کوو. مثلا دې ځای کې ته ورته وایې چې دا دوهم سلایډ نه ده، کلیک پرې زور نیسي راکش کې دا چې ده مثلا اووم سلایډ ده، شپږم سلایډ ده، دا چې دا پنځم سلایډ نه ده دا اول ده، دا دوهم نه ده دا آخر ده. په دغه ترتیب سره سلایډونه ته کولی شي چې ترتیب کړي. بل موږ تاسو په تېر ورځ درس کې ویلي چې دغې ساحې ته ویل کېږي نوټ ایریا یا پریزنټر نوټ، چې پر دې ساحې کې ته کولی شي خپل ځان لپاره تشریح ولیکي یا نقل ولیکي. که ته دا مکمل غواړې وګورې نو ته باید راشي پر نوټ پیج سره کلیک وکړي، دا به تاسو ته مکمل ښکاري. ورپسې ریډینګ ویو ده. دغه ریډینګ ویو او سلایډ شو سره تقریبا یو شی دی، مګر په دونه فرق سره چې په سلایډ شو کې موږ ته هیڅ نه ښکاري، دا فل سکرین اوسي، خو مګر په ریډینګ ویو کې به بیا موږ ته ټاسک بار او ټایټل بار ښکاري، هم ټاسک بار ښکاري هم ټایټل بار ښکاري. نور هماغه د کلیک په ذریعې او د ایرو کی او د انټر او د سپیس باس په ذریعې سره دا بدلیږي. که غواړئ عادي حالت ته لاړ شئ یا سکیپ بټن یا رایټ کلیک اینډ شو او یا هم تاسو راځئ پر دې ځای کې ورته وایئ چې نارمل. ورپسې د ماسټر ویو پر نامه کمانډ دي. لومړی پکې د سلایډ ماسټر، مثلا دغه سلایډونه ماته یو نفر راکړ، زه دې ځای کې نور سلایډونه هم اضافه کوم په دې ترتیب سره. مثلا فکر وکړئ دا 50 یا 100 یا 120 سلایډ دي، یو پریزنټیشن ده، ما د انټرنیټ را ډاونلوډ کړ. اوس زه غواړم چې په دې پریزنټیشن کې په دغه ساحه کې د ای وای سی لوګو راشي، پر هر سلایډ کې ای وای سی لوګو راشي تر څو خلکو ته پته ولګي چې دا پریزنټیشن ای وای سی جوړ کړی. یا مثلا زه غواړم چې د دې پریزنټیشن د لیکنې ډیزاین داسې ده، دا زه بدل کړم بل شانتې داسې کې مثلا یو لوګو راولم، یو عکس راولم، یو شیپ راولم په ټولو سلایډو کې په یو ځل سره. نو تاسو به کولی شئ د سلایډ ماسټر څخه استفاده وکړئ. سلایډ ماسټر ته راځم. په دې کې دغه لومړنی سلایډ چې کوم تاسو ګورئ دا ماسټر سلایډ ده. په دې کې چې تاسو څه ډول تغییر راوسته هغه تغییر پر ټولو سلایډو کې راځي. زه راځم په دې کې ورته یو شیپ رسموم، مثلا فکر وکړئ دغه یو لوګو ده، راغلم دا ورته ما پر دې ساحه کې رسم کړه. بعد له هغې تاسو راشئ د فایل او د هوم ترمنځ چې کوم سلایډ ماسټر ده په هغه کلیک کړئ، دا تاسو کلوز کړئ. اوس به دا تاسو ګورئ چې دا په ټولو سلایډو کې راغلی. غواړئ بیرته یې لرې کړئ، له داسې نه لرې کېږي. تاسو به بیا ځئ سلایډ ماسټر ته، بیا به هغه لومړني سلایډ له لاړ شئ، دلته به انتخاب کړئ، بک سپیس ډیلیټ به یې کړئ. اوس به د ټولو سلایډو څخه دا له منځه لاړ شي. دا سلایډ ماسټر. ورپسې راځو هینډ آوټ ماسټر. کله هم چې تاسو دا پرنټ کوئ کنټرول پی پرنټ پریویو لازم او په دې ځای کې ورته تاسو هینډ آوټس واخلئ، 1 سلایډ 2 سلایډ 3 سلایډ. دغه کومې ساحې چې پاتې کېږي دته هینډ آوټس وایي. ته کولی شي پر دې ځای کې خپل کوم خاص لیکل ترسره کړې، کورس نوم دې ولیکې، یو لوګو راولې یا یو بل څیز راولې. نو زه راځم هینډ آوټ ماسټر ته، انزرټ ته راغلم. مثلا زه غواړم پکې لیکل ترسره کړم، د ورډ آرټ څخه کار اخلم، لیکم چې ای وای سی. بس راشئ د فایل او د هوم ترمنځ چې کوم هینډ آوټ ماسټر دی هغه تاسو کلوز کړئ. چې کلوز مونږ اوس زه غواړم دا پرنټ کړم کنټرول پی، تاسو ګورئ چې په ټولو ورقو کې به هغه ای وای سی لیکل شوی اوسي. تاسو ګورئ په ټولو ورقو کې ای وای سی لیکل شوی دی، دته ویل کېږي هینډ آوټ ماسټر. بل نوټ ماسټر ده، نوټ ایریا یا هم نوټ پیج، خو تاسو پیژنئ چې دغه ساحې ته ویل کېږي. که چېرې وغواړئ په یو ځل سره د ټولو په نوټ ساحه کې ته کوم خاص عکس راولئ، کوم خاص لوګو راولئ، د نوټ ماسټر څخه استفاده تاسو کولی شئ. او دې ځای کې ټیک مارک کې د ساده مسایل د خطکش پیدا شي پیدا نه شي، ګریډ لاین صفحه خانې خانې شي که نه،
ګایډ صفحه درته په څلورو برخو یا هم دا سلایډ پر څلورو برخو ویشي. کله چې ته کوم تصویر راولې نو ته کولی شي د دوه کرښو په مرسته هغه تصویر پر یوې ساحه کې فکس برابر کړي. بل نوټ ایریا درته وښکاري که ونه ښکاري د دې څخه هم تاسو کولی شئ کار واخلئ. دا زموږ ستاسو نن ورځ درس